خواز به کومه ګل محمد جانیوال صاحب ته چې راشو موږ سره د خپلو خیالاتو اظهار وکړي. ګل محمد جانیوال. بسم الله الرحمن الرحیم. ملګرو ته سلامونه وایم او د صدر صاحب په اجازت د غزل یو څو شعر چې په لاس کې مې همدې کرښې کږې ته الوداع، په لاس کې مې همدې کرښې کږې ته الوداع، دا ستا د غرور دنګې منارې ته الوداع. او زړګی له غمه ډک او ګریوان تر د تړ مو اوښکو، زړګی له غمه ډک او ګریوان تر د تړ مو اوښکو، هغې چې ما ته وې او ما هغې ته الوداع. او دستارې د روښانه ژوندانه راته په سر کو، دستارې د روښانه ژوندانه راته په سر کو، زما د مور د غېږې مدرسې ته الوداع. او دستارې د روښانه ژوندانه راته په سر کو، زما د مور د غېږې مدرسې ته الوداع. او خدای مکه که په خود کې چرته نه وم ته مې هیر شوې، خدای مکه که په خود کې چرته نه وم ته مې هیر شوې، بس دا به وي زما د ژوند کیسې ته الوداع. او دا ستا د بېلتانه د خونړي ماښام له غمه، دا ستا د بېلتانه له خونړي ماښام له غمه، ساګانو د زړګي مې ویل خولې ته الوداع. او خشوع خضوع مزه د عبادت شي جانیواله، چې وي پکې رکوع قیام سجدې ته الوداع. مننه. او د غزل به سره بل شریک کمه که اجازه دي، غزل لیدا سره شریکوم چې سترګو کې تنده د وصال او په تندي کې روجا، سترګو کې تنده د وصال او په تندي کې روجا، لکه چې راشي په موسم د پسرلي کې روجا. او دین او مذهب را له اختیار په بیماری را کړې، دین او مذهب را له اختیار په بیماری را کړې، دا زه چې نه ساتم د مینې په زیړي کې روجا. دین او مذهب را له اختیار په بیماری را کړې، دا زه چې نه ساتم د مینې په زیړي کې روجا. او د زړه پر هر مې د حیا په تار پیوند داسې دی، د زړه پر هر مې د حیا په تار پیوند داسې دی، چې د پښتو په اذان نیسم اننګي کې روجا. دا یو ځل به وای زه پوه نه شوم. د زړه پر هر مې د حیا په تار پیوند داسې دی، چې د پښتو په اذان نیسم اننګي کې روجا. زبردست. او د زړه جمعات کې اعلان کیږي د دیدن د اختر، د زړه جمعات کې اعلان کیږي د دیدن د اختر، خو د جانان د کوڅې هر مازیګري کې روجا. ډېر ښکلی، زبردست. او ستا د سبا د وادي هر ماښام کې خړه خړه، ستا د سبا د وادي هر ماښام کې خړه خړه، لکه شکمن اختر چې راوړي پېشمني کې روجا. ډېر ښکلی، زبردست یار. مننه. او د ژوند اخر ماښام له راوړه سولازي د دیدن، د ژوند اخر ماښام له راوړه سولازي د دیدن، نن مې ساتلې د هجران په باویړي کې روجا. ډېر ښکلی شعر دی. مننه. زبردست. د ژوند اخر ماښام له راوړه سولازي د دیدن، نن مې ساتلې د هجران په باویړي کې روجا. او د ژوند سفر مو جانیواله هم د هجر پشان، د ژوند سفر مو جانیواله هم د هجر پشان، شپه د وصال مو د شعبان او اخیری کې روجا. خواز به کوم فرهاد علي برحات صاحب ته چې راشي او د خپلو خیالاتو اظهار وکړي. فرهاد علي برحات صاحب. د غزل نه مخکې دوه درې شعره چې د ژوند معنا چې د معنی په پیمانې غږوي، د ژوند معنا چې د معنی په پیمانې غږوي، درد مې د ژوند سره تړلې ترانې غږوي. زبردست. مننه. او د هغه ظلم او وحشت ته د غربت سازنده، داغه ظلم او وحشت ته د غربت سازنده، د فریادونو په باجا تشه خانې غږوي. مننه. شعر دی یار. انسان که ژوند د غفلت خوب کې په غفلت تیروي، انسان که ژوند د غفلت خوب کې په غفلت تیروي،
وقت هم لګیا دی زمانہ په زمانه غږوي د حقیقت په سر او تال چې خبر نه دی فرهاد د حقیقت په سر او تال چې خبر نه دی فرهاد رباب د عشق باندې سندري بې معنی غږوي مننه خواست کوم د نننۍ غونډې مشر صدر ماسټر محمد ګل صاحب دا وړاندې د دې نه چې زه دا خبره وکړم چې بالکل دا نن کومه غونډه وشوه نو د دغه را روانو پروګرامونو یو تسلسل بنیاد زه دا ګڼم چې دا نن کومه وشوه انشاءالله دې پسې پروګرام د باچا صاحب په ځای باندې د هغې د بعده به انشاءالله د محبت استاد د والد محترم کلیزه بن منظور هغه هم انشاءالله اختر پسې جوخته ده انشاءالله نو بالکل دا نننۍ غونډه چې کومه وه دا د دغې تسلسل یوه کړۍ ده د دغې زنځیر او انشاءالله کېږي به خواست کوم نور باچا صاحب ته چې راشو د خپلو خیالاتو اظهار وکړي نور باچا صاحب اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم دا مرګرو ته ټولو ته سلامونه احترامات او دا چې د امن سپین بیرغ په سر د بام لګوي دا چې د امن سپین بیرغ په سر د بام لګوي دا د شد کړنی وي خو خلک په الزام لګوي او دا یې ګناه ده چې پښتون دی او خپل حق غواړي دا یې ګناه ده چې پښتون دی او خپل حق غواړي د کام واکمن د کام واکدار ځکه د په مرګ انعام لګوي او خامخا مونږ مجبوروي په بغاوت دا خلک خامخا مونږ مجبوروي په بغاوت دا خلک د اور لمبې راته په کور کلي مدام لګوي او مهرباني د لر او بر پښتانو هیڅوک بیلولی نشي د لر او بر پښتانه هیڅوک بیلولی نشي دوی که هر څو راته پاټه کې په هر ګام لګوي او زما د پلار نیکه وطن زما د پلار نیکه په وینو دا وطن جوړ شوی زما د پلار نیکه په وینو دا وطن جوړ شوی دوی په ما مهر د غدار سحر ماښام لګوي زبردست دی بالکل دا نظام سے وی د عشق لارې بلا سختې وې په ګرانه لاړم د عشق لارې بلا سختې وې په ګرانه لاړم د چا په غم کې شنه لوخړه تر اسمان لاړم زبردست دی مننه او تیرو وختونو باندې بې د دې نه څه کېدی شوه تیرو وختونو باندې بې د دې نه څه کېدی شوه بس یوه اوښکه شوم لیمونه تر ګریوانه لاړم زبردست شی دی یار ډېره منم تیرو وختونو باندې بې د دې نه څه کېدی شوم او بس یوه اوښکه شوم لیمونه تر ګریوانه لاړم او زما په حال را سره دوه اوښکې چاتوې نه کړلې زما په حال را سره دوه اوښکې چاتوې نه کړلې د خپل زخمی زړګي فریاد وم تر زبانه لاړم د عشق په لارو تګ د اوسپنو نینې چیچل دي د عشق په لارو تګ د اوسپنې نینې چیچل دي چا درته ویل چې دې مقام ته په اسانه لاړم ډېره مننه او ما په هر ځای د پښتنو د حق نارې وهلې ما په هر ځای د پښتنو د حق نارې وهلې په زولنو کې لاس تړلې تر زندانه لاړم او که د وطن په ننګ شهید شم خوش نصیبه به یم که د وطن په ننګ شهید شم خوش نصیبه به یم خیر که حسین غوندې سرکټې د دنیا نه لاړم زبردست نه دا چې د کام د سر سودا په $100 کوي دا چې د کام د سر سودا په $100 کوي دې خنزیرانو ته سوچ یوړم حیرانه لاړم او
هغه به کم وخت وي چې لر او بر پښتون را یو شي هغه به کم وخت وي چې لر او بر پښتون را یو شي په دې سوچونو او فکرونو سرګردانه لاړم او مقطع ده چې باچا هیڅوک را سره مل د کام په غم کې نشول باچا هیڅوک را سره مل د کام په غم کې نشول ځان له یوازې زړه چاودل د جهان لاړم نظام صاحب یو وګړو وایي ډېر موږ پاس وایي چې په عشق کې وینا چې په عشق کې چې په عشق کې ناکام وي ازما په شانتي وي چې په عشق کې ناکام وي ازما په شانتي وي او چې په کلي کې بدنام وي هغه زما په شانتي وي چې په سرو شونډو مین وي تل به سوځي سرو لمبو کې چې سرور کې یې مقام وي ازما په شانتي وي چې نه غل د سپینې خولې وي نه یې زړه کې څه پتور وي چې نه غل د سپینې خولې وي نه یې زړه کې څه پتور وي خو چې هسې په الزام وي هغه زما په شانتي وي او سا کې ستا په میخانه کې د هر چا د خپله برخه ستا کې ستا په میخانه کې د هر چا د خپله برخه چې نصیب کې یې تش جام وي زما په شانتي وي ډېر مننه چې خپل یار باندې قربان وي د هر څه نه ورته تیر وي چې سرمال یې په لیلام وي زما په شانتي وي او چې منصور غوندې په دار وي د خپل یار په محبت کې چې منصور غوندې په دار وي د خپل یار په محبت کې چې په دار د چا انجام وي زما په شانتي وي ډېره مننه چې ازل نه په جړا وي خوشحالي نصیب نه وي چې ازل نه په جړا وي خوشحالي نصیب نه وي چې غمونو کې مدام وي زما په شانتي وي چې د وخت په جرندو دل وي چې سکون یې نصیب نه وي چې تنگ چې تیندک یې په هر ګام وي زما په شانتي وي او چې په زړه سورې سورې وي د بېننګ جانان د لاسه چې ذرې ذرې اندام وي زما په شانتي وي چې خادم د پښتنو وي د پښتو کول خدمت وي چې د هر پښتون غلام وي زما په شانتي وي ډېره مننه الله قدرمن دا نور باچا صاحب چې موږ سره خپل ښکلي کلامونه شریک خو دا کوم اخیري کلام چې شریک کو نو دی پکې دومره زیاته رسېدلی او د دې نه مخکې ما لغونتې پرهیز کړی یو غزل مې لیکلی دی نو غزل تاسو ته ویم چې هغه ته ووایه چې نه راځي بدنام به مې کي هغه ته ووایه چې نه راځي بدنام به مې کي او سلام به وکړي خو منې چې د سلام به مې کي او زه یې د حسن نه ویرېږم جادوګر غوندې دی زه د حسن نه ویرېږم جادوګر غوندې دی په یو نظر باندې د ټول عمر غلام به مې کي او شنډې وادي ورک جانان او د فراق غمونه محبت استاذه شنډې وادي ورک جانان او د فراق غمونه او که سلسلې داسې روانې وي سرسام به مې کي او سندرې نه وایم که وایم نو د دوی به وایم سندرې نه وایم که وایم نو د دوی به وایم که خپلې وایم نو په دار په خپل الهام به مې کي چیرونه رانه پکې هېرېږي خو د مور د واده رنګ به راوړي تصور خیل باچا د مور د واده رنګ به راوړي تصور خیل باچا د مور د واده ډېر اوچت په لوړ مقام به مې کي